اوسه پورې چې څومره موږ راغللو باینانس اپلیکیشن مو ویلې، کینډل سټکس مو ویلې، چارټ پیټرنز مو ویلې، ټیکنیکل انالیسس کلاس هم موږ واغېستو 15 دقیقې مکمله یو ویډیو وله. دې ورځ کې یو سوال رانه ډېر خلک پوښتنه کوي چې صحیح ده دا ټول شیان خو مو ویلې، څنګه پوه شو چې دا قیمت په جګېدو کې ده باوجود دې چې دا انالیسس خپل کوو، دې نه کومه اسانه طریقه شته ده موږ پوه شو چې دا دوامداره جګېږي یا دوامداره په ټیټېدو کې ده، دا څنګه پوه شو؟ ډېر اسانه طریقه ده، موږ انګلیش کې ورته وایي ټرینډ از یور فرینډ. ټرینډ باید ته را پیدا کړې. اوس ټرینډ شی ده؟ ټرینډ دا ده چې قیمت هر خواته چې روان اوسي هغه دوامداره په مخ سمت رواني. موږ 3 رقم ته ټرینډ لرو، یو ساید ویز ټرینډ لرو، یو اپ ټرینډ لرو او یو ډاون ټرینډ لرو. دا ویډیو چې اوس تاسو ته اخره پورې وګورئ پوه به شئ چې دا اپ ټرینډ ډاون ټرینډ او خپله ټرینډ شی ده. نو ډېر سر به خلاص شي په دې کرپټو اخیستلو کې چې کم ټایم واخلئ او کم ټایم کې وانخلئ، پرېږدئ همداسې صحیح ده. یا صبر وکئ چې دا ډاون ټرینډ ختم شي، یا نوي ټریډران اوسئ چې اپ ټرینډ شروع کیږي بیا خپل هغه ده خرید و فروخت تاسو کولی شئ. اوله خبره مخکې مې تکرار کړله، اوس بیا وایم چې موږ 3 رقم ته ټرینډ لرو. 3 types of trend: up trend, sideways trend او down trend. up trend چې ته وایي، up trend چې کله په یو مشخص ټایم فریم کې یا 15 دقیقو کې یا 1 ساعت کې یا 4 ساعت کې یا یو ورځ کې چې هر یو ټایم فریم ګورې چې مسلسل قیمت جګیږي هغې ته up trend وایي. راځو چارټ کې ګورو. مخکې مو ویلې چې کله دا پرایس همداسې جګ رواني دا ټرینډ نه ده. ټرینډ دا ده چې مسلسل همداسې روان اوسي. مثلا راشو دلته شته ده، دلته اوس وګورئ یو دفعه جګ شوی ده، بیا داسې راغلی لاندې، بیا جګ شوی ده. د مخکې چې څونه پرایس جګ شوی دی نه نور هم زیات تللی ده پاس، صحیح ده. بیا راغلی لاندې، دریم ځل چې جګ شوی ده دې نه هم پاس تللی ده. نو دغه تا ته ښیي چې پرایس په یو ټرینډ کې روان ده، پاس روان ده. دا یو خبره وله. بل مونږ ویلې چې هایر هایس لري، دې ته چې وایي دې نقطې ته. ګور یو مونږ دا نقطه لرو، یو دا نقطه شوله او یو هم دا نقطه شو، صحیح ده. دلته مونږ یو څو نقطې نور هم لرو، دا دې ته چې وایي دې ته هایر های وایي. شارټکټ کې به ایچ ورته ولیکو، دا به م 32 کو چې ښکاره شي او بلو. دې کې به مونږ یو څو شیان نور هم لرو، لو هایر لو هم لرو. دا اوس یعنی چې دا جګتلی ده، جګ تلو کې جګترین نقطه دا یو ده. خو دغه ځای چې کوم ده دا ایریا دلته دا چې ولیکو هایر لو، یعنی جګ تللو کې پرایس چې کله پاس روان ده لاندې نقطه دا یو ده، صحیح ده. دا خو دا ځای شو. همدقسې بل هایر لو مونږ لرو دغلته، دلته پورې لیکو هایر لو. درېیمه نقطه دلته ده، دلته هم ولیکو هایر لو، صحیح ده. دویم خبره وله چې کله پرایس جګ رواني، یو دفعه جګ شو، دویم ځل چې جګېږي هغه دې نه هم جګ اوسي، دریم ځل چې جګې اوسي هغه دې نه هم جګېږي. دریم مونږ ویل یو لاین به داسې ډرا کړو. مثلا دې ځای کې یو لاین راخلم تر دې نقطې پورې، ګوره په همدغه لاین باندې روان ده. دا ګوره مهم نه ده چې دې ځای کې تاسو ته جګ شوی را ټیټ شوی، دا که مونږ ټایم فریمز نور هم تقسیم کړو، دا پرایس چې دونه جګ و ټیټ تللی دا هم تاسو ته کینډل سټکس ښیي درته. نو یعنې هغه ټرینډ ما روان ده په همدې لاره کې. اوس اپ ټرینډ کې چې هر ځای کې ته واخلې فایده ده. مثلا دلته تا راغلی ایډنټیفای دې کړو، لوور لو جوړه شوله، بیا راغی دې ځای کې چې لاندې راځي، دې ځای کې چې بریک واخیسته ته پوهېږې چې والا یو هایر های جوړ شو، بیا هایر لو راغی. دویم چې کله پرایس جګ شوی ده دې نه جګ تللی، بیا چې را ټیټ شوی ده دې نه نه ده را ټیټ شوی، جګ ده. نو دلته به ته که واخلې یا دې ځای کې هم واخلې چې لاندې راغی بېرته ځي دونه پورې راځي. ګوره بل دفعه چې بیا بریک آوټ کړی ده ډېر تللی ده. دا یې موږ اپ ټرینډ کې چې کومې خبرې وې دلته دي. ډاون ټرینډ چې ته وایي چې هماغه مشخص ټایم فریم کې 15 1 ساعت 4 ساعتو کې قیمت مسلسل طریقې سره لاندې روان اوسي، دې ته ډاون ټرینډ وایي. داسې نه ده چې سیده را روان اوسي، داسې لږ لاندې باندې کېږي، همداسې ورو ورو لاندې روان شي. اپ ټرینډ هم زینه زینه غوندې پاس روان شي. دا اوس موږ ډاون ټرینډ ده، صحیح ده. ګوره دلته موږ اپ ټرینډ شته ده، یو لاین ډرا کړه، ګوره سم صحیح برابر په مخ لاین باندې روان دي. هایر های هایر لو، هایر های هایر لو، هایر های هایر لو، پرایس جګ تللی ده. همدقسې دغه ځای کې موږ سره ډاون ټرینډ ده. ګوره پرایس دلته ده، لاندې راغلی، بیا تللی پاس، بیا لاندې راغلی، بیا تللی پاس، بیا لاندې راغلی. ګورئ یو پوینټ موږ سره ده، دویم پوینټ ده او دریم پوینټ ده. اوس که دا موږ یو لاین پې راکش کړو، ګوره دلته
ټول په همدې یو لاین باندې دي. صحیح ده. دلته اوس موږ چې لرو دلته موږ سره ده لوور لو. لوور لو یعنی پرایس راټیټ شوی ده او ټیټ ترین پوینټ یې په دې حالت کې دا یو ده. او د پاس پوینټونو ته چې شی وایي لوور های. او د پاس پوینټونو ته چې شی وایي لوور های یعنی چې لاندې روان ده خو په دې لاندې تګ کې جګترین نقطه یې دا یو ده لوور های. اوس چې ټرینډ ټاکله پیدا کو یو دفعه یو پوینټ ده وکاتو بل پوینټ ده وکاتو چې خپل ټکنیکل انالیسس وکړئ چې کله دویم ځل لاندې راځي نو دا نفر پوهیږي چې دغه کوم لاین ما ډرا کړی ده دې وخت کې خو دا نه وي. دې سره پورې دا بیرته راځي خپل پرایس ټچ کوي. نو کولی شي چې دې ځایونو کې هغه واخلي او هغه یې دلته خرڅ کړي. همداسې اوس په اپ ټرینډ کې چې هر ځای کې ته واخلي چې هر پوینټ کې ته واخلي کولی شي پاس لاړ. دلته اوس چې موږ د خپل کینډل سټیک کوم پیټرنس ول هغه وګورو هغې نه موږ پوهېږو. ګوره دلته پرایس موږ سره جګتلی ده. ګوره زیات لاندې راغلی بیا کم شوی ده کم شوی ده پوهېږي. دلته کلر یې چینج شو. صحیح ده. یعنې بیرته شاته روان ده. ګوره دلته موږ سره وړکی ده سایز یې غټ شوی نور هم غټ شوی ده یعنې پرایس جګ طرف ته زور زیات ده. صحیح ده. بیا ریډ کینډل سټیک لاندې روان دي سایز یې غټ ده بیا وړکی شوی زور یې نه ده رسېدلی. صحیح ده که نه. بیا همداسې بیرته چې زور نه ده رسېدلی نو عموما هغه پرایس انورټ کېږي بیرته پاس ځي بل طرف ته. نو دا دونه ډیټیلز کې تشریحاتو د کینډل سټیک ضرورت نشته. د خپل مکمل یو کینډل سټیک پیټرنز درس لرو کولی شئ هغې کې تاسو ټول وګورئ. نو دا و چې څنګه کولی شئ تاسو اپ ټرینډ او ډاون ټرینډ پیدا کړئ. امید لرم چې څه م زده کړي اوسئ. دا و څنګه کولی شئ تاسو اپ ټرینډ ډاون ټرینډ او ساید ټرینډ پیدا کړئ. هغې نه څنګه فایده واخلئ. څنګه کولی شئ هغې کې خپل انویسټمنټ وکړئ یا کوینس واخلئ او خرڅ کړئ. نو چینل سبسکرایب کړئ خپل دوستان سره شریک کړئ بل آیکن باندې کلیک کړئ چې نورې ویډیوګانو نه باخبر اوسئ کله چې راځي.